د سوات سیدو شریف میډیکل کالج یعنی طب زده کوونکي ښوونځي کې سالانه لس ورځنی نندارتون شروع شوی. د کالج پرنسپل ډاکټر اسرار الحق ترمخه دغه نندارتون کې به کلتوري دستوري کولی شي، د ترڅنګ موسیقي، شاعري، اخلی پخلی او نور یو شمېر هلې ځلې کولی شي. په وړومنۍ ورځ د رنګونو په نوم د آرټ نندارتون او مقابلې تابع شوي. هر یو ماشوم چې پیدا کېږي هی از ان آرټسټ. خو دیز آر دی اپارچونیټیز چې هغه اپارچونیټي هغه ته میلاو شي او هغه ته هغه انوایرمنټ میلاو شي چې هغه آرټسټ څخه کې هغه لویږي چې هغه آرټسټ هغه په ځان کې هغه دننه هغه وساتي. نو د میډیکل کالج خو چونکې ډېر ټینس انوایرمنټ دی، ډېر دغه دی، نو زه د خپل سټوډنټس ته او دوی ته مبارکباد ورکوم چې دوی دا فیسټیول رنګونه په نوم باندې دلته ارینج کو او د خلکو ته یو دا وښوه چې یاره ډاکټر چې دی هغه یوازې ډاکټر نه وي، هغه آرټسټ هم کیدی شي. د اخیری کال زده کوونکي سومیرا چې لاس کې برش او رنګونه راغستي او عکسونه جوړوي، وایي چې داسې هلې ځلې دوی لپاره ډېرې ګټورې دي. ځینې خلک داسې چې د ډپریشن مریضان یا ډپریسډ وي، نو هغې له زه دا سجیشن ورکوم چې د آرټس طرف ته راځي، لا د پویټري اپناو کوي، لا د آرټس طرف ته راځي، نو دې لپاره به ډېر زیات ښه وي ځکه چې لږ ریلیکسیشن مایند ته میلاو شي. او زه دغه سینري جوړوم خو دا انکمپلیټ ده، اوس به کمپلیټ شي انشاءالله. یو بله د طب زده کوونکي ماریا وایي چې دوی لپاره داسې هلې ځلې د تفریح یوه لویه ذریعه ده او دې سره دوی ته مسلسل زده کړو کې لږه شان دمه میلاو شي. دا خو یو ریلیکسیشن دی. افکورس زموږ روټین ډېر زیات ټف وي او سټډي ده، نو دا اکټیویټیز افکورس زموږ لپاره ډېر زیات ریلیکسیشن دی. نندارتون تابع کوونکي وایي چې په اخره ورځ به په بېلابېلو شعبو کې ښه کار کوونکي او غوره سټالونه لګوونکو ته انعامونه او تعریفي سندونه ورکولی شي. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.